حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمود صاحب چاغرا شو تاشتا خپل خیالات اظهار الحمد لله الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسمات والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواجه بيناته وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه هداة طريق الحق وهماته أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام او دا مسلک اہل سنت والجماعت سر تعلق لرون کردگی علاقی دیرو غیرت مندو پدین مینو مسلمانان ورنو زمان دغنانے اجتماع و پروگرام چید عظمت علماء دیوبند کانفرنس پا عنوان سر دغنانے علاقی نوجوانان احناف ملگرو منعقد کلدے مترمز رتورن اول دغنانے نوجوانانو دغنانے علماء دغنانے ملگرو شکریہ ادا کوم اللہ رب العالمین دی دیو تر دنیا و آخرت خیر و نور کی او اللہ رب العالمین دی دیو تا مزید توفیق او ہمت ور کی محترم وقت انتہائی مختصر دے نما خامون سٹیم پسر باندی را روان دے مانا مخ کی بدغا موضوع باندی خطیب اسلام برادر مکرم حضرت مولانا قاری اکرام الحق سے دامت برکات و ملالیم تفصیلا خبری وکلے محترم چون کی ٹیم انتہائی مختصر دے زب اختصار سرا اگر پخپل موضوع باندی سو خبری ستاسو بڑان دی ذکر کوم تمہید پتور باندی دو دری خبری اول ذکر کوم نغینا پس با انشاءاللہ العزیز دا علماء دیوبند موضوع ترازم محترمو مونگ الحمدللہ مسلمانانیو بیا محترمو اللہ رب العالمین مونگ توابستگی اگر دا اہل سنت والجماعت سر را نصیب کردی دا اہل سنت والجماعت پا حوالی سرم نن ہر سڑے چگ لگی خپل ځان اہل سنت والجماعت تا منسوب کئی دیو جن محترم مونگ اہل سنت والجماعت علماء دیوبند سر تعلق ساتو زمان تعلق دا اسلام سر دے مسلمانانیو الحمدللہ زمان تعلق دا اہل سنت والجماعت سر دے الحمدللہ اہل سنت والجماعت کی بے زمان تعلق دا علماء دیوبند سر دے طول الحمدللہ ہوئے میں محترم ہوں اگر تمہید پر طور پر نوزتا اس طرح ہوئے ماں درے الفاظ امام المناظرین حضرت مولانا محمد امین صاحب در اکاڑوی نور اللہ مرقدہ با استعمال اول اگر با فرمائل اللہ رب العالمین اسلام او دین کامل کو اسلام او دین نازل کو با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی دین تکمیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے دین پر دنیا تا اگر خور کو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ ازمائید یعنی دین تمکین کو ان کی اور دین خورا ان کی نبی علیہ السلام صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ ازمائید ہو درہم نمبر محترم ہو تدوین دین مرحلہ رالا دین دل لکل و ضرورت پیخشو اگر اصول او جزیات اگر تی کتابی شکل اگر تدوین ضرورت چکل امت تا پیخشو محترم ہو تدوین دین مرحلہ سلور امامانو سر انجام کر
کړی دا هغه مونږ د ائمه دین ائمه مجتهدین په نوم سره پیژنو. د دې وجنه محترم مونږ خپل نسبت اوی تم کو په دغه سلورو کې مونږ نسبت حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحم الله تکو. د دې وجنه خپل ځان ته مونږ احناف وایو. الحمدلله مونږ د هنفی مسلک سره تعلق ساتو. محترم ائمه دین د دین لیکون کړي او سلورم نمبر محترم علماء دیوبند اگر دین دفاع کون کری د دین تطهیر کون کری اول نمبر تکمیل دین پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکو. دویم نمبر تمکین دین دین پر دنیا ته صحابه کرام ورسو. درن نمبر تدوین دین تدوین دین اللہ رب العالمین اسلام را لے گلا اخرنے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغلے دو. اخرنے کتاب قرآن مجید راغلے دو. دغه قرآن مجید کی رب العالمین واضح طور اعلان کرے دو الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. رب العالمین دے اسلام دے کاملیت اعلان کرے دو. زمان عقیدہ اسلام کامل دین دے دا پورا دنیا دے تمام اقوام دے پارا دا قیمت پورا جسم ر زمانہ دا دغه ټول ضرورت پر کوم کې اسلام دی دغه ټول رهنمای کوم کې هغه اسلام دی. دنیا کې به وخت کې بلی او دین نشته رو چې انسانیت رهنمای وکي هغه انسانیت ته سکون ولا ژوند ورکي هغه انسانیت هغه سکون او امن ولا زندگی تر او بلی محترم هغه اسلام دی. او دغه وجه نن ته دغه وخت کې نجات د پاره په استر ضروری دا چې انسان هغه په محمد رسول الله هغه باندې چې کوم شریعت نازل شوی دی هغه باندې چې کوم کتاب نازل شوی دی پاگے باندی ایمان راوڑی. زمون عقیدہ را نبی علیہ السلام دے دنیا نے تشریف بولے دے لاغے نہ رست اگر وہی انقطاع شوی را لاغے نہ رست ببل چا باندی وہی نہ نازلے گی. قرآن مجید مکمل شوی دے ہاں ہاں اسلام تکمیل شوی دے اسلام مکمل شوی دے. نن اگر بل دین اللہ رب العالمین تقابل قبول نہ دے رب اعلان کی ان الدین عند اللہ الاسلام پر روخ کے دین اگر صرف اور صرف دا اللہ پر نسبان دے اسلام دے اور دن اس دین اگر اللہ پر نسبان دے صرف اور صرف اسلام دے رب اعلان کی ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الاخرت من الخاسرین. اسلام پر مقابلے کے نبل دین چال لکھنوں کو نبل دین تلاش کو یہودیت پسی روان شو نصرانیت پسی روان شو بل طرف تروان شو اللہ رب العالمین با ہر کس داغنا اگر قبل لکے وہو فی الاخرت من الخاسرین. اخرت کے بلنی تاوان سرا نبی نقصان سرا نبی مصیبت او مشکل سرا مخامخ شے دیو جن مدلترم زمن ایمان دے دین اسلام کامل شوے دے او کاملو اسلام کامل دے توجہ والا محترم ٹیم نشتر مانتے توجہ کی اسلام کامل دے زمان دے علماء دیوبند عقیدر اسلام کامل دے. بعضی یاران دوستان مون باندے اعتراض کی وی دے امام دین چے مکمل ہو دین چے مکمل شو بیتا تر امام ضرورت دے کمزی نلا گئے. نن امام ابو حنیفہ پس روان شو امام شافعی مالک پس روان شو زا اگر اقل لندو توے با ماوتل یقینن زمان دے علماء دیوبند عقیدر اسلام کامل دے دا دین تکمیل شوے دے فماویل ہاں ہاں دا اسلام دا لمن را تنگون کی تاسوی ایمائی مجتہدین و بزاد باندے حملہ کے ان کے دن جز مستا علاقے کے دا غیر مقلق پنم باندے موتا پی جرو دیکھ پل زن دا اہل حدیث پنم باندے اگر موتا تا متعرف کئی مول اہل الحدیث نری منکرینی حدیث دے ہمائل دمرے بگر تو ہوئے دا اخلق دا اسلام دا کاملیت نا انکار کے ان کے دے آہا ہا اگر غل چگے وہی چور الٹا کو توال کو ڈانتے ہیں تابا اگر محورہ اور دلی ہاں ہاں دے الٹا لگیا رہے مول اسلام کامل دے کامل دین اگر تو لے کے چر انسانیت رہنمائی دے جن پہر میدان کے وکی مگر کر جن پہر میدان کے تا دے ضرورت پہ سو اسلام دے تا تے رہنمائی کئی مائے اسلام اگر تا رہنمائی کئی مائے زمان عقیدہ رہ نبی علیہ السلام دے دنیا نے تلے دے بل نبی دنیا تا
بل چاته نبوت نشي ملاوي دي د وحي سلسله ختمه شوي ده دغه نه وروسته به بل چا باندې وحي نه نازلېږي. ما ویل ها ها نن چې کوم غیر مقلد تا ته چغې لګي اهل حدیث کې دو اصول اطیع الله و اطیع الرسول. ما ویل پر رب کعبه قسم ته بټخیل مسلمان دو قدر ته درکوي. ما ویل ها ها مونږ قرآن امبرو مونږ احادیث امبرو. ما ویل ها ها قرآن او حدیث په پوره طریقې سره منو په کامل طریقې سره منو. مونږ د غیر مقلد غوندې کې نیم قرآن باندې ایمان تاسو وګورئ. مونږ اسلام کامل دی کې کامل نه دی. نن د ژوند په هر میدان کې هغه تا تر مسایلو ضرورت پیښیږي. مخکې به نبی و هغه قوم به تعلق ساتو رابطه به ساتل د نبی سره هغه به ورته مسلې حل ورکو. ما ویل نن نبی علیه الصلاة والسلام د دنیا نه تللی دی د وحي سلسله منقطع شوې ده. ما ویل له قیامت پورې نوي نوي مسایل پیښېدون کړي ته به مسلو سره زه درته مثال درکړم. د تا د تا علاقې کې مفتي صاحب ته مفتي ضیاءالاسلام صاحب ته تاسو یو امیر راشي ورته مفتي صاحب بیمار وه روژه وه ما انجکشن وکړه مفتي صاحب روژه عرب عجم غیر مقلد ته چیلنج دی. ما ویل ها ها بسم الله کې راشي لس هغه مسایل لږ ته زه ایږدم چغې خو لګی مونږ تر امام څه ضرورت دی پر رب کعبه قسم اتو کارونه ما چیلنج کړی وو. ما ورته میدان ته راشه خپل مذهب باندې خبره وکړه صرف لس پنځلس مسایل لږ ته ایږدم. شب قدر کې ما دغسې یو جلسه کې بیان کړو پنځه شپږ غیر مقلد به وروسته کمرې ته راغله. ما ته وی ته څنګه وی ما ورته ما ته اسلام کامل نه ګڼې. ما ورته بے شک کامل ګڼم. ما ورته ته چې صرف د قرآن او حدیث چغه لگے مارتل تر اسلام دے کاملیت نہ منکری مارتل ولی منکری ہوا مارتل اسلام من تے اصول سلور رکھ لے. اول نمبر قران دیم نمبر احادیث دیم نمبر اجماع سلورم نمبر قیاس شرعی تے کہ ٹولے کے مسائل اگر حل کے ہے. ہاں ہاں مخک بیو نبی دے دنیا نہ لاڑو اللہ بدخ اللہ بل نبی را ولے ہو. مارتل نبی علیہ السلام خاتم النبیین دے دی امت تا امام قرطبی رحمہ اللہ فرمائے اللہ دے ختم نبوت پر صدقہ کے اجتہاد نعمت ور کے دے مجتہد نے مجتہد والا نعمت ور کے دے. ہاں ہاں اگر دریا ویا مڈلس جیت ہے ان کے اگر پتہ امت کے مدخل لگ دے چھو کہو پس غافی تو کہو پاندے بکواس کئی تبھی پخان شان خلاف جب خوزے قلم خوزے. مانتل ملگری قرآن اصول سلور رہ کرو حدیث اصول سلور رہ کرو دین یقینا کامل ہو. مانتل تویز صرف قرآن حدیث منم زمان ہر ہر مسئلہ قرآن حدیث کی شرح تن موجود دا. مانتل ملگری مولیان یہ لس پنزل لس مسائل لگتا بدیز اقدام حل رہ کا مانتو انا نا من بختل مولیان تر جو مرتل د دیما نه لاشه تر خپل مولا نو تکلیف کې مر امام اعظم تکلیف کې تر ته مشرک وای ته خپل مولا پسې روان شه. مرتل ته مشرک نشوي. مرتل ها ها خير القرون د هغه امام ته مقابله کې نن ته په دغه دور په مولا پسې روان شه. اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير. مرتل د بنی اسرائیل په لار باندې روان شه. بهرن محترم عرض میکو مته زمون شیخ سے بحث ته تل لري اروخ کې شیخ امین الله دلته نن خو په تن لګیږي چې بلم د ک ژوند دی. مل ها ها تبوسک مارتل ملگری چر تلے کله بشی ماته اگر حج ته تلے دے واپس راضی 20 ورځې ټیم و واستو اختر تر شو 20 ورځې ټیم و واستو ماته شیخ صاحب راضی ان شاء الله اگر بر تاسو ممکن تاریخ ولي کله شو ټیم ولي کله شو زید غیر مقلد عذر ولي کله شو مول پنځه شو پنځه ل سورځې سره نن شپږ وکاله ته شو ولا زمان ستر کی اگر په انتظار باندې ستل شو زم په انتظار ستل شو زمانه شب قدر مسلمان ته ملګری اگر په انتظار باندې استلیشا مگر غیر مقلد یو زل میدان تر اشا تو زما هر مسلم قران حدیث کرا پر رب کعبہ قسم دروغ درته وای تو بت خیر مسلمان دو خپل سلفون دی بت جن کای خپل ائمه دین دی بت جن کای تر اوسه پورے مور اگ نجر ولی چی یقینن دے اگ مجتہد خپل جان ثابت کړه دلیل په میدان کې پرل تو جو غړم نہ تا تو خود دلتی راضی کنا ستا مذہب دا قرآن نہ خلاف دے نہ تا مذہب دا حدیث نہ خلاف دے. من محترم وقت نشتر از مختصرا ویب ٹیم نشتر تفصیل تنظم تا تو قرآن حدیث ستا مذہب دا قرآن نہ خلاف دے حدیث نہ خلاف دے زم احناف پورا تسلی و ساتے الحمدللہ زمون مذہب دا احناف زمون دا علماء دیوبن عقائد نظریات زمون یوا کیدا زمون دا مذہب یوا مسئلہ چی یقینن زمون مذہبی یقینن زمون عقیدی تر اوسه پوری مور اگر بچی نہ ہرا وڑی چی یقینن دا علماء
دیوبند یو عقیده قرآن حدیث نه خلاف ثابت کی د علماء د احناف یو مسلک یو مسله چې احناف مذهب او مسله کی قرآن حدیث نه خلاف ثابت کی مولا ها غیر مقلد او وخت تل نه چې تا عوام ته دکور کولا هغه وخت تر شهر چې تا زما عوام کوم وه کولا مولا به کله مسلمان دوره پر جور اکثر درته پر په بدر سره درته مولا مونږ یقینا زمونږ د علماء دیوبند نظریه دار مونږ د مذهب او دین په نوم باندې امت د جنگ ولو قائل نه یو مونږ د الله په نس باندې ټولن بدترین مجرم اگر چې امت د مذهب او دین په نوم باندې جنگي مولا ها مسائل د دلایل په میدان کې حل کوي مولا تر اوسه دې غیر مقلد د اتو نه کو کالو نه چیلنج ور کړو ولا ها ها زما تاجر ته ول زما امه مسلمان ته ول ول راځه تحقیق وکا قران سنت پر نه کې هغه خپل مسله خپل مذهب ثابت کا ما ورته جواب ورکړو اتو نه کو کالو نه زم زو زما ملګری میدان کې د نوجوانانو نے احناب تل جان نصاران دل کا فل پر میدان کے وا من نے تبس کو زما تاجر تو دعوت مار کا راز دعوت ما ترا کا ما ورتا ہا ہا ساسو بدی بٹخیل تسم کے باندے اللہ گواہ دے در بٹخیل نسم کے مسلمانان در رونا مفتی ار زمن سے موجود دے تدر ایر یا باندے ستا جنا سے چلنچ کر شو ستا مذہب چلنچ کر شو واللہ العظم من مختر اخر من میرا سر تحقیق میدان در تک کلاو دے دلیل کلاو دے مولا کلاو مخیت پرت پیغمبر احادیث مخیت پرت رب کعبہ قسم دعوت ما تر کرو اتنا کال زمانہ تیرا شا تو اس پر ما تو جواب کی کنسل دینا ہے ما تو جواب کی دمکان ملا ہے ما تو جواب کی لالچرم ملا ہے ما تو جواب کی خپل ملکر اللہ شرم ملا ہے ما تو جواب کی خپل اغه مشور ملکر ملا ہے ما تو جواب کی گلے زخمر ملا ہے ما سری یا موقت زبر پر حضور میرا تیرا شا کو تر اس پر ما یوں سنجیدہ غیر مقلد ونے کتو چی کرن دلیل پر میدان کرا چھو خبر ہو کی تر وہ سامان دے کتلو انشاءاللہ دے قیمت دے سبا پوری و پر نظر رانے سے انشاءاللہ بہر الما عرض کو دین تکمیل شویرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندی دے دین تکمیل شویرے دویم نمبر محترم صحابہ کرام دے دین دے نبی علیہ السلام صحابہ اگر صحابہ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہ واہستو پر دنیا تے دین ورسو اگر صحابہ کرام مگل ہا ہا چین تو ورش دے صحابہ قبر نہ جوڑلی مگل ہا ہا ایمان ایران تے ورش صحابہ قبر نہ لی مگل نہ ہا افغانستان تے ورش صحابہ قبر نہ لی پر دنیا تے ورش صحابہ قبر نہ لی سمستا بدر ایریا پشاور کے اگر حضرت سنان ابن سلمہ رضی اللہ تعالی در صحابی خپل پین تس ملگر سر راغل لے افغانستان تا افغانستان میں سنتا تے سن پشاور تا پشاور کی تے ان دوانو رسیکانو سر جہاد کرے تے اگر اسی کی شہید شمر ہے لگے قبر او مزار جوڑ شمر ہے تے نہ نہ پوری جون دے دنیا تے تبلیغ ہم کرے ہو ہاں ہاں تے دین مقابلہ کرن کو سر جہاد ہم کرے دے صحابہ کرام مشرق مغرب شمال جنوب تے دین رسو تے دین جنگ دے بن گئے دیو جن زمون عقیدہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اگر دین خورون کے دین کو پلانے والا صحابہ کرام اگر دین خورون کے دین مضبوط ہون کے دیو جن منبر صحابہ کرام عظمت ہم بیانو صحابہ شان ہم بیانو صحابہ کرام عظمت دفاع ہم کو درم نمبر محترم میں عرض کو صحابہ کل چ دور اگر اخوانو صحابہ کرام دور 1300 اگر پس حافظ کمزور ہو اگر پس اگر مختلف فتنوں سر امت میں خمخ شو علم دور ختم شو ہاں ہاں دیر پس امت تا ضرورت پیشو دا دین دا جزیاتو اور رسول دا نکل ضرورت پیشو سلور امامانو مجتہد دینو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ سے ابو حنیفہ نور اللہ مرکرو امام مالک امام شافی امام احمد رحمہم اللہ در سلور امامانو دا دین تدوین کرے دے اگر تدوین دا فقہ حنفی بشکل کے دا فقہ مالکی بشکل کے دا فقہ شافی بشکل کے دا فقہ حنبلی بشکل کے زماستہ مخیتر ہے ننیو امی تا ضرورت پیخی گرے مسئلے دا منز مسئلے دا وعالم یو مفتی کتاب الصلات کو لوی نن یو امیتا اگر در روزی مسئلہ دا امی کتاب الصوم کو لوی یو امیتا نن نکاح مسئلہ پی خیگی و انی مرت کتاب النکاح کو لوی نو مسئلہ حل در تا درخے دا چون کی اگر ایم مئی مجتہدی ایم مئی دین اگر دین لکل کرو دا دین تدوین کرو پا امت باندے در تفقیم احسان دے کم تبکہ چی دا دین تا در اگر بگزنکے دا دیسر دا تا تعلق ختم پوش شیطان اللہ پیغمبر فرمائے ہاں ہاں میں یرید اللہ بھی خیر یفقہ فی الدین سب اللہ پیغمبر فرمائے ہاں ہاں فقیہ واحد اشد دور الشیطان من الف اب چکل دے دل کڑی سر تا بزر کے دے پوش دے سل شیطان دے انسان پر شکل کر غل لے تے ایم می دین تا بزر کے انشاءاللہ دے دل تبقین اب بائیکاٹ کو انشاءاللہ
منبر دین د امامانو خصوصا د سلور امامانو از عظمت به بیانو دغه قدر بکو دغه عزت بکو دغه دفاع بکو ان شاء الله العزیز دغه د منکر دغه ګستاخانو به ان شاء الله العزیز بایکاټ کو کو به کنه بکو ان شاء الله سلورم نمبر چون کی مول عین می دین او د دین لیکول کو سلورم نمبر یو مرحله بل را اسلام د مشکل حالات سر مخ مخ شو د یو طرف نه د الحاد حمله و د یو طرف نه د بدعات حمله و د یو طرف نه د انکار حدیث په نوم فتنه راچته را بل نوم باندې اگر بدعات په نوم فتنه راچته را د يهوديت فتنه راغله و د نصرانيت فتنه راغله و د مسلمانانو عقاید مسخ کول د مسلمانانو نظریات بربادول د مسلمان نوجوان ذهن برباد ہندوستان پس وقت باندھے 300,000 نسخے انگریزوں نے رجم کرے اگر سوزولے تر وقت علماء دیوبند طبقہ حجت الاسلام بانی دار العلوم دیوبند مولا قاسم ندوی صاحب نور اللہ مرکزہ تو دگین پس یہ وصل سے نشو روشا اوی دفاع دے دین وکلا ہاں ہاں شہادتوں نے پیشلا جیلوں نے ڈکا کل مولا تانی شریف جیل کرے کل شیخ الاسلام مولا حسین احمد پر عدالت کرے خپل کپن ورتر اباسی کل شیخ الہند محمود الحسن د ملګرو د مالټي په جیل کې نن مالټي کې جل تاریخ رقم ده شیخ الهند ملګرو یو ملګری قبر د مالټي په جیل کې ته درسته کو نه وزیر ګل سم نور الله ورکړو اسیر مالټا دغم د مالټي په جیل کې ورسره ده کله هغه ها ها د دنیا یو کټه سي کله د دنیا په کټه سي یو طرف ته مقابله د دې فکر پټو سره ده بل طرف ته مسلح میدانونو کې مقابله روانه ده د دور کې علماء دیوبند دغه الحاد له دغه بدعات له اسلام مقابله کړی دفاع کړي اسلام تدهیر کړي پاک او صفا دین مهتا ته پیش کړي دیو جن مونږه وایو زمون تعلق د چا سره دی د چا سره دی محترم زم مختصر مختصر رازم ما اول نمبر ویل د تد ما اول نمبر ته تکمیل دین مرحله والا د تکمیل دین په مرحله باندې چې کله اعتراضات شروع شو کله د يهوديت جامه کې کله د نصرانيت جامه کې کله د انکاري حديث په جامه کې ما ول ها ها مقابله کوونکې علماء دیوبند ما ول ها ها چې کله د اسرائیل سره د مناظره میدان لګيږي مولا قاسم ننوتی حاضر ایږي چې کله د مناظره میدان لګيږي ها ها البته د مناظره میدان ته مولا رحمت الله کرنګي حاضر ایږي مناظر میدان لگے گی مولا قاسم ندوی شاگردان حاضر ہے مولا خلیل احمد سہارنپوری حاضر ہے کہ کلد اسلام کے دفاع پر دین ضرورت پیش ہے مولا قاسم ندوی شامل پر میدان کرے تو مولا یعقوب ندوی شامل پر میدان کرے اگر مولا یعقوب ندوی سب نور اللہ اکبر کرو شامل پر میدان تک مجاہے درلم تو بندر صدر المدرسہ مدرسے کے ناستے ذکر ناستے ہمیشہ ند دستور بناو در شند بے درس کھڑا درس کی بناسو سند بخبل خورا شگردان اور نتا پرس کے حضرت دیتا سو ولی کے ہوئے طالبانو مجبور کو ورد جواب ہوئے کئی ویلی شاملی پر میدان کے ہو تو ہم بات دی انگریز حملہ آور سو زمان ملگری شہیدان سو زم زخمی اما شہیدانو کے پروتی اما ویل فرور اما دبرن پرشتی جامل علی اوڑی جامل اور سردی یو یو شہید تا بخل کے ورکائی خرقی عدد رب العالمین در واقعی مات رخی ویل زگور اما یو جام مات راولو ماتم بشنڈو باندی کی خودو ویل تروس باری پا جام کسی دی اگل مسکلی لگی یو آس پسی رازی ویل تو اس سوار رکا جام ورن واپس کا دنیا کی وسم دو در تیمس کرے ویل ہا ہا جام ایرت بشنڈوی خیو جام کساو اگل مسکلی لگیو ویل پرم بی کارا قسم دغه جام خوب والے دنم زما پخلا وسندو کې دی دیو جن سند خرم اگ مولا یعقوب نن تر رحم الله کله د شامل په میدان کړي مولا زامن شهید رحم الله اگ کله د jihad په میدان کړي مولا اسماعیل شهید رسته ور الله عمر کلو مولا سید احمد شهید رحم الله کله د هندستان په میدان کې کله ها ها مالک کله اگر سن په میدان ولې کې کله د پخور په محاسبانه کله د تادر سات علاقې تر ازي کله بالا کوټ ته زي یو وخت اگر هغه چې بالا کوټ په زمکه باندې سمندر کافله شهادت چمنه نشلا مالک کله د تک نے تین تک مرحلہ مخکر والا 1857 کے سلورنم لک شارہ تورا علماء دیوبن پیشلا کدل قافلہ مخکر والا تحریک رشمی رومال پنمد شیخ الہند او دغه شاگردانو قربانی پیشلا جنوں تلا والا مگر کدل قافلہ مخکر ازی حسین احمد مدری تختل ترخنا خپل کفن انگریست په انگریست هغه په میدان کې هغه په مشوان دیګ دی دغه قافلہ مخکر والا وا ها ها شیخ الاسلام شیخ علامہ شبیر احمد عثماني قافلہ رازی مخکر امام الاولیاء مولا احمد علی لاہوری
راځي ما ویل مخکې راځي د کمونستانو سره د افغانستان په ځمکه باندې د مقابلې څوک راځي امیر المؤمنین مجاهد ملا عمر صاحب نور الله برکته مولا جلالدین حقانی صاحب رحمت آمد برکاته ما ویل ها مولا یونس خالص صاحب نور الله برکته د علمای دیوبند قافله د افغان په ځمکه کې د کمونستانو مخې ته ولاړه ده کمونستانو ته شکست میلاو شو سپک کاله د رب دین اسلامي نظام د افغان په ځمکه باندې قائم شو دغم علمای دیوبند نن چې بیا په اکبر راغی اسلام سره ټکر وهي نن بیا ورته علمای دیوبند په مقابله کې ری نن د مولا جلالدین حقانی صاحب په شکل کې د امیر المؤمنین ملا هیبت الله صاحب په شکل کې هغه مجاهد مجاهدین اسلام دغه علمای دیوبند قافله وسم میدان کړه ما ویل که کله د انکاري حدیث پر هم فتنه راتله ما ویل مخې ته علمای دیوبند ولاړو ما ویل که کله هغه د قادیانیت پر هم فتنه راتله مخې ته انکاري حدیث وه مخې ته علمای دیوبند ولاړو مخې ته که کله کومه فتنه راتله علمای دیوبند مخې ته ولاړو علمای دیوبند د هغه زمانې نه واخله تر نن پورې هغه مسلسل مقابله کړې ده ان شاء الله د قیامت د سبا پورې به د هر کفر د هر باطل مقابله کوي ان شاء الله دیو جن محترم دغه لیبل د دیوبندیت لیبل نن هر سړی په ځان باندې لګی نن د دیوبندیت لیبل هر سړی په خپل ځان باندې لګی د دیوبندیت دغه لیبل نن په مارکیټ کې بازی خلک په خپل دو نمبر نظریاتو باندې ملګی ما ویل که یو طرف نه افراط او تفریح نو بل طرف نه افراط د بل طرف نه تفریح ما ویل کله د بدعاتو په شکل کې ما ویل دغه میدان ما ویل که کله د بدعاتو په شکل کې ما ویل مخې ته یو مقابل یو باطل راځي علمای دیوبند دغه بدعاتو رد کوي دغه شرکیاتو رد کوي ما ویل کله الحاد په لغ باندې کله فتنه را غیر مقلدیت راځي کله فتنه را پنجمیریت راځي علمای دیوبند بیا په میدان کې لري او ما ویل ها ها الحمدلله کې فتنه را صوابین سره رسوله صوابین په ځمکه باندې علمای دیوبند ورته هلته ولاړو ما ویل که فتنه د بدخیل ځمکې ته راغله ستاسو دلته بدخیل کې به تاسو کتلی وو پروس کال هم په دې سي باندې ما د پنجمیریانو چلنج قبول کړی وو دلته پنجمیریانو بکواس کړی وو ما د پنجمیریانو کتابونه راولي وو ما پنجمیریان چلنج کړی وو ما بسم الله وکړ ما ستا کتاب پیش کړو ما ویل ها چونکې تر عذاب قبر نه انکار کړی د جسم دپاره عذاب او ثواب نه مني تاسو او متصله په یو ډګر روان دي یو کال زمانه تیره شوه تر اوسه پورې جواب را نه کړو تاسو په دې بدخیله کې اخوا یو بل یو خدای ته ورته په قهر شو هلته را ووتو الله مناظر وکړي مناظر وکړي مفتي حجت الله صاحب دلته ناست دی هغوی ورته ما ورولېږل ما ورته لیکل وکړي لیکل تیر شو د اختر نه وروسته تاریخ یو ټیم یې راکړو دومره لویه زمانه ټیم یې واخیستو ویل چلو مونږ به تیارې وکړو ما ویل څه قسمه تیارې به کوي چې یوه نیمه میاشت کې راځو تیارې نه مکمل کېږي یوه نیمه میاشت زمانه هم تیره شوه زه بدخیله ته راغلم دلته مې هغه پنجپیري سره رابطه وکړو په ریکارډ باندې موجود دی ما ورته ویل ولې میدان ته نه راځي ما ته وایي چونکه امن نشته رې ما ورته ویل زما کور ته راځه امن در کوم ما ته وایي نه نه هلته خو امن نشته رې ما ورته ویل ستا کور ته بدل شم ما تر امن ذمهداري راکړه ما ته وایي نه نه ضرورت نشته رې د دې مناظرو نه څه نه جوړېږي خپل منځ کې بره دوستۍ ماحول جوړ کړو ما ورته ویل خپلې غلطې عقیدې نه توبه وباسه د هغې نه پس بره دوستۍ ماحول جوړ کړو ما ویل پنجپیریا ستا ابو ستا مشران رسو کله تبلیغي جماعت کله بکواس کوو شیخ زکریا نور الله عمر کړه او ته مشرک وایو دا کدو علماء دیوبند په قاعدو باندې حمله اور کړو تر هغه وخت پورې پاتې اتحاد نه دی ما ویل ها ها انشاءالله شروع کړم او ختمې بم ته انشاءالله دلته بدخیل کی دلته ایف سی والا راغل مدرسې کې ما ته هغه کسان رالی ویل چې مونږ پسې مدرسې ته راځي نه پرېږدي مدرسې ته را پسې روان دي مونږ ورته مونږ مناظره نه کوو ما ورته ویل بابا چلنج دي بیا ولې ورکوو مقرر او خطیب دي کنټرول کړه کله ورته ګېډه کې چې کوم درد دی ته چې کوم چلنج ورکې دا د چلنج جواب به بیا تا ته په جرأت سره ملاوېږي مونږ د چلنج بازۍ قویل نه یو مونږ د امن او امان خرابولو قویل نه یو خو ما ویل پنجپیریا که کله دې جبه خوځېږه کله دې بکواس کوو انشاءالله بیا به دغه جبه تر خوله به تا خلاف کلاوېږي بیا به انشاءالله ستا عقیده سره کتاب سره دې کوم تور خیر دلته یو بلم راځي واجب خبر ادا ور بدخیل هغه منظرې ورس تیر شو پته نه لګي په پنځ بیانو په دغه ورس تیر شو په دغه شپه باغی خوب څنګه کلو نن هم داغه نه پس اکه ورس و دې ځنه دران ما زیګر مشر پریس کانفرنس کړو وای د نن نه پس زمون چاتم د منظرې اجازه نشته لري چې چا می جذب منظره وکړه زمون جماعت سره تعلق نه ساتي زمون یو لکه کې جماعت المسلمین په نوم د انکاری حدیث چې کوم فتنه جماعت المفسدین
دیو عوام الناس ته درس کې عوامې کېنولي بند هغه یو ملګری درې ګنټې ما د ذهن سازي وکړه صفحې مې وکړه کتابونه مې ورته راواخېسته پوره په تفصیل سره ما ورته ویل ملګریه ستا دې مشر خوا ته ما بوتلی شي ما ته یې ما ته راوستی شي ما ته ویل دې نه خو بیا مناظره جوړېږي مناظره حرامه ده ما ورته ویل ملګریه نه نه مناظره حرامه نه ده یو مناظره چې یقینا مناظره وي دا د انبیاء کرامو سنت دی علامه شامی رحم الله لیکي دا عبادت دی د دین نصرت په دې سره کېږي انبیاء کرامو د دلایلو میدان ته حاضر شو د پسایلو میدان ته حاضر شو هغه د جهاد میدان ته حاضر شو مرتل ملګریه ته انبیاء سنت دی ته هغه حرام مه مرتل ملګریه ته پوهېږي نه خبره باندې مشر دی زما سره کېنې تازه انسازي کړل مرتل ته وایي چې دا په کوم ځای کې پوهېږي جہنم کی وہ پوئے گی بل سے کی چلتا مالی سے زادر تھا میرا اسی ہم تک کمچی جماعت المسلم میرے والا سے اجازی کڑے وقت پچ بریا رو مکلا ہم دے جنگ جگلو قائل نہیں ہو ہم دے داتے ہم دل دے چاہیے ہو بکواسی رازی قصہ گوم و لیان اتا مخی تک کینی بکواس کئی کل دے یو چا خیلاف کل دے بل چا مائل لبت خیلے مسلمان دورا ورتوے جلسہ مام وکلا جلسے تام وکلی ماوی یو ذل بزر تا غیرت اگر ما ماوی ہاں ہاں دا مناظر میدان رو لگوا پا مسئلہ دا عذاب قبر رو لگوا تر قبر پا حوالے سا دی جسم دا پر عذاب و ثواب نمانی تیر کال ما کتابون رو تاسو گوران دے پشکلو اور پاکستان دا دویش مدرسو فتورا پنچ پیرے گمراہ دے رخپلو گن وقعی رو دو جلا تالی سنت الجماعت میں خارج دے اعتقادی بیرو تیر مستقل امام جلو والے مکروہ تحریمی دی چا فتورا دویش مدرسو دا چا دا زکل عام خکارخ کرو مسلمان نور تخپل منزون مخرب ہوئی کوتر و پیشوی وقتو سر اخکتکو خیال داو چی ما ندلی دلی زبیم نیم لی دلی ستا خیال دارا جیزا نیم خبر تا بندی اتمام حجت شوی دویش مدرسو فتویر آگلو جی دویش مدرسو بینوری تاون فتو بکیر در لوم کرچی فتو بکیر در لوم دیوبن فتو بکیر دویش مدرسو فتو جات راگلی دسترگی من پتاوا مغل جگل زمون سر مکاوا کنزل مون تمکاوا پنج پریا یوزل میدان ولگاوا فتویر اولو زمان کار شو انکار ور نتاو کا مغل مدارسو پرستیاتی مورو اصل فتو جات در تر اولن مخیطا اگدم دی آخر پلو غلط و عقائد نو توبہ ہوا سا یا ہاں ہاں یا دل عوامت امامت پر ایک دا پل منظور ہم برباد ہوئی در نپستیک دے کنو پل منظور ہاں زما پیغام بورے سوئی مخ کی پنچ پیرے سڑے مستقل امام جڑوال آپ کے مسائل اور ان کا حل ہم رواخ لے دینی مدرسو وفاق المدارس العربیہ بورڈ خو منئی کنو منئی وفاق المدارس العربیہ بورڈ منئی کنو منئی دا پنچ پیرانو اور سرخ پلے الہاق کڑے دے پکی دی دا دے مشرو مولا خیر محمد جلندری رحم اللہ سوکو اگر فتح و جات و مجموع صفات چوئے دے درسی نظامی کی رغی کتابوں نے شامل لے تاکہ کتاب پہ خیر الفتاوہ اولنی جل رواخ لنے نم مکتبے کے ملاوی گی اولنی جل کلاو کا اگر دارلوم دیو بند فتح نقل کئی خپل فتح مور کئی دیو پنچ پریان گمراہ دی مستقل امام نشر جوڑے ولے ہاں ہاں آپ کے مسائل اور ان کا حل شہید اسلام مولا یوسف لدیان میں شہید رحم اللہ رواخ لہ اگر وزیر الفاظ کے لے کے اگر ہاں ہاں پنچ پریان گمراہ دے اگر پر درس کی کنستل جائز نری تاکہ سر تعلق ساتھل جائز نری مستقل امام جلو والے اگر مکروہ تحریمی دی چاہ فتورا پنچ بیرانو تو منتبہ کنزل مکہ وشاتا کنزل پشیخ الاسلام مولا یوسف لدیانوی سے پسی وکا مولا خیر محمد جالندری سے پسی وکا بینوری ٹاون والا تب اسی وکا در لوم کراچائی پسی وکا اگر ٹولا پسی وکا او دل پی رازی بیا تبلیغی جماعت والا دلاز نری سے مولیستا اگر مشاران نری غیر مقلد و پزائیل عمال لپزائیل عمال پا مقابلہ کی والے کو ناغیمان دی تقریز کا ان کے شیخ طیب دی پنچ پیر ہو ہاں ہاں اگر ویل جب مسلمانانو توسیات کو چرے در غلط پزائیل عمال نزان ہو ساتی دا صحیح پزائیل عمال ول ولی مولیستا اگر نہیں چھتو شیخ الحدیث مولا زکریہ رحم اللہ تر مشرک ہوئے ہو اگر تر یہود ہے ہو تر تبلیغی جماعت پر نصاب کی چکم عقائد ہو اگر تر شرکے ہوئے لہ اگر تر ہاں ہاں گمراہ ہوئے لہ تبلیغیوں تر گمراہ ہوئے لہ نن پکم اخلا باندی تخلا کلا لے تبلیغی جماعت تو علیہ سرور سے یوزی تبلیغ والا ملگر ہو تمہیں دتا سر جی تبلیغی جماعت کی در منافق دے دو روخے کئی ستا عقائد و نظریات و تشرکی ہم ہوئی کچھ ان کی توحید خوئی دگر ہے پتہ دے ورتی کتب لگی جماعت والا میں خلاف شو بے میں ڈوڑے بندی گی بے میں امامت ختمی گی پتہ دے ورتا چھ بے میں حرس بندی گی دے وجہ نے تب لگی جماعت و دولم اخیار ہو سے گی رب پنچ پیری نظام و ساتھی ساتھ بور نہ کریں انشاءاللہ
بل عرض میکو علماء دیوبند غیم دفاع کړی دا دو نمبر د صحابه کرامو په عظمت باندې علماء دیوبند قربانی هم ورکړي علماء دیوبند یې هم ورکړي مالک مولانا حق نواز جنگ وی شهید رحم الله هم د دغه لپاره قربانی یې مولانا اعظم طارق شهید رحم الله او یا ګولۍ په خپل سینه باندې صحابه د عظمت لپاره خوري علامه علی شیر حیدر صبر رحم الله مسلسل زمون علماء د دغه لپاره قربان شوی دي قربانی یې مالک کله د ائمه دین مش ائمه مستیدر خبر رااله د علماء دیوبند په میدان کې په هر سخت کې په هر مرحله کې علماء دیوبند په میدان کې مخ کې وو وسند د قیامت د سبا پورې به ان شاء الله علماء دیوبند په میدان کې ولاړي عرض میکوم محترم یو طرف ته افراطیان دي بل طرف ته تفریطیان دي موږ بر افراطیانو نه ځان ساتو موږ بر تفریطیانو نه ځان ساتو زموږ په علاقه کې یو طرف نه بریلی سی پی ولاړ دی بل طرف نه پنجپیره غیر مقلد ولاړ دی مودودی ولاړ دی یو طرف نه یو جمع کړي بل طرف نه بل جمع کړي موږ به ان شاء الله خپل طرف د علماء دیوبند سره جوړو په کومه قافله کې چې جهاد او مجاهدین هم شته په کومه قافله کې چې تفسیر او مفسرین هم شته په کومه قافله کې چې محدثین هم شته په کومه قافله کې چې مدارس هم شته په کومه قافله کې چې اولیاء کرام هم شته په کومه قافله کې چې مجاهدین هم شته شهیدان هم شته غازیان هم شته مناظرین هم شته محققین هم شته تبلیغي جماعت کوم ته کې دایان هم په کې موجود دي کومه قافله چې په هر طریقې سره اسلام تحفظ کړي اسلام دفاع کړي دغه د نجات لپاره هغوی لمنه ولی شي هغې پسې روان شي هغه هم که پرېښوله قسم بالله ګمراه به شو د تباهۍ سره به مخامخ شو د هلاکت سره به مخامخ شو ان شاء الله دغه قافله به نه پرېږدو ان شاء الله دغه قافله به نوجوانانی احناف دغه قافله دفاع کوي دغه سلور سيزرو دغه سلور چې ما کوم ذکر لدی دفاع کوي ان شاء الله د نوجوانانی احناف ملګرتیا به کوم کنه به کوي ان شاء الله سو د ملګرتیا کې لا سرو چت کې الله دې رحمن کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله لا ركبة تو ديبروري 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 اي تاكيرا نا ديري كديري كديري لا لك بس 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 apa kelara نزدیک
لا أعلم.